سونو 90 سیکنډز کې د نن ورځې مهمو خبرونو سره زیما همیرا مهوش. ډیره اسماعیل خان کې نامعلومه وسلوالو په اف سی اهلکارو ډزې کړې دي چې پکې سلور اف سی اهلکار شهیدان او 11 ژوبل شوي دي. مردان او ثوابۍ کې سی ټي ډي او پولیسو د ترهګرو په ضد مشترکه اپریشن کې 2 مطلوبه ترهګر وژلي دي او وسله او ګوله بارود هم د ولکه کې اخیستی دی. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی سهیل افریدي په خپل لومړي اجلاس کې د زم اضلاع لپاره د میډیکل کالج او د یونیورسيټي اف ماډرن ساينسز جوړولو اعلان کړی دی. پاکستان او افغانستان ترمنځ د جنگ بندۍ باوجود تورخم بارډر نن په 9 ورځ هم بند دی چې له وجې کاروباري هلې ځلې او د خلکو تګ راتګ مکمله توګه معطل دی. خیبر پښتونخوا کې د پولیو مخنیوي مهم دویمه مرحله نن شروع شوې ده چې تر مخه به 10 لکه ماشومانو له د پولیو مخنیوي څاڅکي ورکول شي. چارسده کې د هوایي ډزو کوونکو په ضد اپریشن کې 14 ملزمان نیولي دي او وسله یې هم ولکه کې اخیستې ده. ترهګرۍ مخنیوي عدالت علیما خان، عمر ایوب او زرتاج ګل په شمول د تحریک انصاف ګڼ شمېر مشرانو ناقابل ضمانت وارنټ جاری کړی دی. دا تر دې دمه مهم خبرونه نورو خبرونو او معلوماتو لپاره سونو پښتونخوا سره اوسئ.